ټپه د پښتو د شاعرۍ هغه ولسي صنف دی چې د ژوند هره نیمګړتیا پکې بیان شوې ده. زیاتې ټپې داسې دي چې هغه میرمنو تخلیق کړي دي، ښځو لیکلي دي او د مسافرۍ احساس پکې ډېرې نازکۍ سره او ډېرې باریکۍ سره بیان شوی دی. هسې خو د مسافرۍ احساس دومره لطیف، دومره درمند دی چې لفظونه یې د وړاندې بېوسه پاتې شي. زیاتره ټپې داسې دي چې هغې کې د مسافرۍ ژوند بیان شوی دی او خصوصا ښځو د خپل خاوند شام هجرا داسې بیانوي چې د کور دیوالونه هم د تنهایۍ ماتم کوي. په دې ټپه کې دا احساس ډېر شدت سره بیان شوی دی چې څوک چې د چا د باغ مالیار شي مناسب نه ده چې سوکړې پې تېروینه. کله کله ټپو کې دا احساس هم راشي چې ستغه وي که سپوره وي، لږه وي که ډېره وي سره شریکه به وي. نو هغه احساس په ټپه کې داسې بیانېږي چې مسافري دې روزي مشه، وطن ته راشه ځواني بېرته نه راځي نه. عموما مسافري د خپلو بچو دپاره یو ډېره لویه قرباني ده. نو ځکه په ټپه کې وایي چې مسافرو خوړلي یاره، ستا د خولو نه د عنبرو بوی راځي نه. کله کله د مسافرۍ هغه وجوهات او هغه مدعا په ټپه کې داسې بیان شي چې څوک پر آزاده ملکه نه ځي، یا ډېر غریب شي یا د یار د غمه ځي نه. چې کله صبر انتها ته ورسي نو د هغه لوی صبر نه بعد بیا د مسافر له د اختر واسطه ورکړي، ځکه چې اختر د خوشحالۍ موقع وي، خلک خاندي خوشحالېږي او په ټپه کې داسې وویل شي چې ای مسافره کور ته راشه، زه ستا د غمه په اختر ژړا کوم. کله کله په ټپه کې یو داسې کشمکش او یو داسې حالت بیان شي چې نه خو چا د څوک دوا کولی شي او نه چا ته خیرې کولی شي، نه یې پې مسافري پیرزو کېږي او نه یې پې بد پیرزو کېږي. نو بیا داسې ووایي چې قسم په خدای که جنتي شي، خدای دې زما په ګناه مه نیسه مینه. پخوا به ډېرې اوږدې مسافریانې وې، موبایل نه و، رابطې نه وې، نو خطونه به وړل کېده راوړل کېدل او قاصدان به و، ټیپ کیسټو کې به خبرې ریکارډ کېدلې. نو یوه ټپه کې وایي چې زما ازار به خلک غر کړي، زما ازار به خلک غر کړي، ما له خبر د جانان هېڅوک نه راوړي نه. کله کله داسې هم وشي چې ټپه کې خلک یو بل له د وروستو ساګانو هغه تنبیه هم ورکړي چې ته به مې یو ځای بل ځای ګورې، ته به مې یو ځای بل ځای ګورې، زما به ستا دیوال ته ساه ختلې وینه. اگر چې د مسافرۍ ډېر دردناک ژوند کې انسان ته د خپل وطن مازدیګري را یادېږي، د خپل وطن ښې شپې ورته را یادېږي، اخترې، شب برات دی، د هغه یارانو دوستانو محفلونه. نو بیا په داسې حالت کې په ټپه کې یو میرمن خپل خاوند له دا حوصله ورکوي، دا ډاډګیرنه ورکوي چې مسافري په بېغمۍ کړه، زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یمه. او بیا کله کله داسې هم وشي چې د هغه نازک او د حساس زړه درد او فریاد او چغه په داسې صورت کې هم وشي چې څوک د دې سفر تر شا لاس لري، نو د هغه خلکو مذمت بیا په ټپه کې داسې کېږي چې مسافر ته شوې خواره زه شوم، خواره دې مور شه چې سفر له دې لېږي نه.